أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم يتذكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك أو عليك، او كما قال عليه الصلاة والسلام. دوستانو مونږ په بسم الله باندې خبره کړې وه، سنا څه تذکرم د هغې کړې وه. بسم الله د قرآن په شروع کې راوړې وه. الله رب العزت د کتاب په شروع کې د هغې باره کې تاسو سمون خبره وکړم. بل په بسم الله کې الله رب العزت اول خپل نوم ذکر کړی دی، بیا رحمان ذکر کړی دی، بیا رحیم ذکر کړی دی. نو اول خپل نوم ذکر کو، بیا رحمان ذکر کو، بیا رحیم ذکر کو. دا ولی داسې ترتیب سره ولی ذکر کو؟ یعنی رحمان ولی نه مخکې کولو، رحیم ولی نه مخکې کولو په لفظ د الله باندې. دې کې اشاره ده دې خبرې طرف ته چې الله رب العزت وو، مطلب دا دی چې د دنیا نه مخکې هم د الله نوم و، د دنیا ختمېدل نه پس به هم د الله نوم وي. دا هر څه نه مخکې الله و او د الله دپاره نه ابتدا شته دی او نه ورله انتها شته دی. ځکه د الله نوم الله رب العزت دا خپل نوم مقدم کو، بیا رحمان ذکر کوي، اشاره کوي دې خبرې طرف ته دنیاوي نعمتونو طرف ته، مهربانۍ ته چې په دنیا کې نعمتونه کافر لم ورکوي او مسلمان لم ورکوي. او الرحیم کې اشاره وکړه آخرت طرف ته چې آخرت کې صرف نعمتونه د مسلمان دي، د کافر دپاره نشته دي. نو خلاصه دا شوه. بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله، داسې الله الرحمن چې عام مهربانه دی، الرحیم خاص مهربانه دی. دین پس الله رب العزت الحمدلله رب العالمین ذکر کوي. نو دې صورت ته سوره فاتحه ویلې کېږي. د دې صورت ډېرې نامې دي، بیا د دې فضایل نو دا به انشاءالله بیانو. نو دې صورت ته سوره فاتحه وایي. په قرآن کې هم دا نوم شته. سوره فاتحه ورته دا وایي، یو وجه تسمیه دا ده چې دا د هر کار، دا د هر تنگ کار، هر سخت کار کولاویدونکې ده. مطلب دا دی که هر قسمه مشکل راشي، که هر قسمه تکلیف راشي، نو سوره فاتحه وایه، هغه مشکل به د ختمیږي. هغه تنگ دستیا راغلی وي هغه به کې به وسعت راځي، کولوالی به راځي، فراخي به راځي. په رزق کې د تنگ دستیا د سوره فاتحه وایه، رزق کې به د الله فراخي راولي. دغه رنګ په کاروبار کې تنگ دستیا د سوره فاتحه وایه، الله رب العزت پرې په کاروبار کې فراخي راولي، برکت پر راولي. نو د هر شیز د برکت د کولاولو دپاره دا سوره فاتحه ده. ځکه ورته سوره فاتحه ویلې کېږي. فاتحه مطلب کولاوېدل. او یا دویمه وجه تسمیه دا ده چې د قرآن کولو شوی په دې باندې دی. مطلب دا دی چې د قرآن دې څنګه کولو کو، نو اول به د الحمدلله نه شروع کړي. دې د وجې نه دې ته سوره فاتحه ویلې کېږي. نو بل نوم یې دا دی سورة الابتدا، دې ته هم ویلې کېږي. ولې د قرآن شروع په دې باندې شوې ده. او بله خبره دا ده چې د الله رب العزت ذات و صفات په دې باندې شروع شوې ده. یو سړی چې کله د څه کار کوي، څه کسب کوي، څه روزګار کوي، نو اول به د الله رب العزت
د الله رب العزت صفات په بیانې د هغه ذات په بیانې چې ذات بیان کو نو ذات په بسم الله کې بیان کو په دویمه درجه کې بیا صفات نو الله رب العزت بیا صفات بیان کړل نو ابتدا ورته ځکه وایي چې د الله رب العزت د ذات او د صفاتو نه ابتدا په دې کې شوې ده بل ابتدا د هر نعمت په دې کې شوې ده ځکه ورته سورة الابتدا ویلې کېږي ځکه چې سوی الحمدلله یو نعمت الله درکو الحمدلله څه شته څه نشته دی هم الحمدلله وایي شکرا الحمدلله د هر نعمت شکر په دې الحمدو کې دی او د هغه صفات بیانول او د هغه په صفاتو شروع کېدل چې دا صفت الله ماله دا راکړي دي دا راکړي دي دې صفت ته وګوره دې صفت ته د هغې دپاره ته الحمدلله وایه نو پته ولګېده چې الحمدلله شروع د څه دپاره شوې ده دې دپاره شوې ده چې د هر نعمت شروع ته د الله رب العزت په صفاتو سره وکړي نو دې د وجې نه ګوره په کار دا دي چې هر انسان سورې فاتحه وایي هغه بخاري شریف کې روایت دی او دغه ځینه علماء کرام په دم باندې پیسې اخیستل اجرت اخیستل هم ثابتوي زمونږ احناف حضرات هم ثابتوي نو خبره دا شو چې هغه یو صحابي یو علاقې ته تلي یو ځای ته تلي ولته کې دغه رنګې خلکو نه یې روټۍ وغوښتلې او بیا وغوښتلې نه یې ورکول نو بیا هغه کس چې کوم دی مارو چیچلو نو بیا هغه صحابي ورته ویل چې زه به تاله دم کوم اول هغه سړی لاړو خو ګرځېدو په دمونو باندې په یو ځای بل ځای په علاجونو باندې حکیمانو باندې دغه رنګې هغه وخت سره څه علاج و هغه ټول یې وکړو نه ښه کېدو چا ورته ویل چې پلانکي ځای کې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دوستان دي هلته ورشه امید د ربه دی چې ښه به شي نو هغې له راغو او هغه کس ته خو پته ولګېده چې دا پلانکې کس دی موږ له یې داسې داسې شیزونه نه راکول اوس موږ ته محتاجه شو نو ویې راشه لږ سم داغ ورله ورکړه نو ورته ویل چې سل ګړی و چیلې به راکړي روایتو کې راځي چې 25 تیوخان اخیستي 25 چیلې 25 ګډان او 25 غواګانې یو روایت دا دی بل روایتو کې راځي چې سل په سل چیلې بل روایتو کې راځي چې سل په سل ګړې دې ته اخیستي نو مختلف روایت دي په دې کې په هر حال نو هغې ورله دا بیا ورکړل چا بلکل بیا درکم چې سورې فاتحې پې ویله الله رب العزت ورسره شفا ورکو په دې سره الله رب العزت جگ جوړ کو نو بیا صحابه ورته ویل چې تا دا چیلې دا ګډې ته ولې واغېستلې نو بیا هغه لاړو نبي علیه السلام له هغه واقعې لاړه نبي علیه السلام ورته ویل ما پکې هم شریک کړي ځان سره نو معلومه شو دا چې دلته نه په دم باندې پیسې اخیستل جایز دي نو پته ولګېدله دې واقعې نه دا معلومه شوه چې د هرې بیمارۍ شفا په سورې فاتحه کې ده لكل مرض ولكل داء دواء فيها نبی علیہ السلام فرمایي چې په سورې فاتحه کې د هر مرض او د هر بیماری دپاره علاج شته دی دغرنګې رسول الله مبارک له صحابي راغو چې یا رسول الله زما په کور کې بیماریانې دي نبی علیہ السلام ورته ویل چې تا له سورې فاتحه نه درځي ولې نه دا وایه په کور کې او په خلکو باندې کف کوه هیڅ قسمه بیماری به نه راځي او که کومې بیماری موجود وي هغه به ختم شي نو سورې فاتحې بل نوم سورې شفا هم دی ولې چې دې کې د هر مرض شفا ده خو کمزورتیا زمونږ دغه ده چې مونږ قرآن پرېښوستی دی زمونږ قرآن باندې یقین نشته دی او اول مونږ څه وایو اول ډاکټر له لاړ شه حکیم له لاړ شه طبیب له لاړ شه بیا چې د هغې نه ښه ستړي شو نه ښه کېږو نو بیا اخره کې دمونو ته لاس واچو په کار دا دی اړ یو سلم مزه قرآن مجید سبق تی ویلی دی دا سورې فاتحه دا الفاظ دی زما د خولې نه واورېدل یا د بل مولي صاحب د خولې نه همدا سورې فاتحه باندې اوبه دم کوه وڅښه سهار او ماښام 15 وخته لمونځ کوه انشاءالله الله رب العزت پر د هر مرض نه نجات درکوي په کوم مرض کې که مبتلا یې الله رب العزت په د دې نه شفا درکړي
په دې باندې لږه تجربه وکړئ دا زړه د سکون راواخلئ او دا د زړه د یقین راواخلئ او په دې قرآن باندې مضبوط کړئ په قرآن باندې راسخ کړئ یقین کوه اعتقاد ټیټ ساته عقیده مضبوطه ساته انشاءالله الله رب العزت په شفا درکړي دا یقین پورې ده نو کله چې ستاسو یقین شو په دې باندې نو الله رب العزت په شفا درکړي نو یو نوم د سورې فاتحې سورة الفاتحه دی او بل نوم سورة الابتداء دی او بل نوم سورې شفا دی او دغه رنګې نور نامې هم دي هغه په بل درس کې وایو نو عرض هم دا دی چې دا زمونږ د یوټیوب چینل دا سبسکرایب کړئ که د فیسبوک چینل پیج دا فالو کړئ نو د دپاره چې دا پیج مخکې لاړ شي دا چینل مخکې لاړ شي چې خلکو ته خیر ورسي جزاکم الله خیرا